چې سورة الاخلاص چې دا خالص د توحید بیان دی، خالص صفات الله جل جلاله دی، په دې کې بل شی نشته. پاکی ده عن کل نقص المبرأ من کل شرک، خدای پاک دی د هر شرک څخه. او دغه سورة اخلاص چې دی دا خالصوي یو بنده من الشرک او من النار د اور څخه. لکه څنګه چې ان اعطینا شریف صورت یوازې د نبی علیه السلام مبارک صلی الله علیه و آله وسلم په صفاتو کې نازل سوی دی، دغه رقم دا صورت مبارک به یوازې د الله جل جلاله په صفاتو کې دی. سورة اخلاص، سورة قل هو الله احد، دا سورت مبارک چې دی سلور آیات لري، 15 کلمې لري، 40 حرف لري. او په فضیلت کې د دې ډیر آیاتونه هم ډیر احادیث مبارکه راغلي دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل آیا عجز کیږي یو ستاسې چې ثلث د قرآن په دې یوه شپه کې ووایي؟ صحابه باندې سخته شول چې درېیمه حصه د قرآن شریف څوک په دا شپه کې ویلی سي؟ نبی علیه السلام بارک ورته وویل قل هو الله احد الله الصمد ثلث القرآن، دا یو ثلث د قرآن جوړوي. نو 3 وارې چې څوک ووایي خو بسته قرآن عظیم ویل ځینې جوړ شول. او بل نبی علیه السلام مبارک صلی الله علیه و آله وسلم داسې امر هم فرمایلی دی اقرأوا علیکم ثلث القرآن، زب پر تاسو باندې ثلث د قرآن وایم. خو چې راووتې قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، سورت مبارکه پر موږ باندې تلاوت کړه. او بل دا دی د دې فضیلت دا دی یو سړي نبی علیه السلام مبارک صلی الله علیه وسلم ته د فقر څخه شکایت وکړي چې پوروړی یم، فقیر یم، شی نه لرم. نبی علیه السلام مبارک ورته وویل چې کوم وخته داخلیږي خپل کور ته سلام ادا که، سلام چې ادا کړي وروسته در دې قل هو الله احد ووایه. په بل روایت کې 3 وارې قل ولا راغلی ده، په دې روایت کې 1 وارې راغلی ده. سړی وایي ما هم د هغه پیل وکړي چې کور ته به ولاړم بس قل ولا شریفه به مې وویل. فادر الله علیه رزقا حتی افاض علی جیرانه، خدای پاک دون رزق پر ایله کړي، را ډېرې کړي چې همسایګان یې له هم سره آباد شو. او که سړي د سهار د لمانځه وروسته 11 وارې قل ولا شریفه مبارکه وویله، په دغه ورځ کې به الله جل وعلا دی د ګناه څخه وژغوري. که څه هم شیطان ډېر کوشش به وکړي خو پر کامیابه به نسي، ګناه ته به دی اماده نسي. بل روایت کې راځي که چا 10 وارې قل ولا شریف وویله خدای پاک قصر په جنت کې دته جوړوي. که چا 20 وارې وویل 2 قصره ور جوړوي. که چا 10 وارې وویله 3 قصر الله جل جلاله ور جوړوي. نو عمر رضی الله عنه وویل یا رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا تکسروا قصورنا، اوس نو موږ ډېر رشته خپلو قصرو کوو. نو نبی علیه السلام په جواب کې ورته وویل الله اوسع من ذلك، الله جل وعلا باچی پراخه ده درکوي چې هر څونه غواړي هغه درکوي. او بل روایت داسې راځي نبی علیه السلام مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې قل ولا شریفه که چا ویل په مرض الموت کې، په هغه ناجوړي کې چې دی مړ کیږي او د په هغه قل ولا ویل پسې مړ شو، لم یفتن فی قبره، د قبر عذاب څخه به خدای پاک وساتي. وامن من ضغطة القبر، خدای پاک به وساتي دی د کښېښولو څخه د قبر چې سره کښېکاږي. او په ورځ کې د قیامت به پر پولیسیرات وای ملک کې داسې دی عمله کې د پولیسیرات بیا خواته په عمله تیر کړي، یعنی پولیسیرات په هغه تنګښتو په مشکلاتو به هم نسي خبر.
دا د قل ولا شریف مبارک په برکت سره چې په مرض موت کې څوک وایي باید قل ولا شریف ډېر ووایو د یو غرض او اورادو دپاره نه بلکې د ثوابو دپاره دا ډېر ثواب لري. او څوک چې خپل کور ته داخل سي 2 وارې قل ولا شریف ووایي وایي پر ده او د ده پر اولاد به برکت وي. که چا 3 وارې تلاوت کړله پر ده پر اولاد او ټول امسایګانو بې برکت وي. او که چا 200 وارې دغه قل ولا شریف وویله په یو ورځ کې الله جل جلاله به په یو روایت کې د 50 کالو ګناوې ورمعاف کړي، په بل روایت کې د 100 کالو ګناوې به ورمعاف کړي. او دی به مړ نسي مګر خپل ځای به په جنت کې دی وویني. د کندن په حالات کې به هغه په جنت کې دی خپل ځای به الله جل جلاله په ده سره وویني. او یو صحابي مبارک و نبی علیه السلام مبارک امیر کړی و یو طرف ته تللی و ده چې لمونځ ورکوي په هر رکعت کې به قل ولا شریف تلاوتول. بیا چې صحابه مبارکان رالله چې تا ولې دا عمل کاوه نو ده ورته ویله چې په دې کې صفت د رحمان جل جلاله دی زما ډېر خوښ دی. نو نبی علیه السلام مبارک ورته وفرمایله چې ورسه دی خبر که چې الله جل وعلا ستا سره محبت لري. یعنی د دې صورت مبارک په محبت سره د الله جل وعلا محبت د لازم شو. او بل حدیث شریف کې راځي وایي څوک چې اراده وکړي چې دی بېدېږي پر خپل ځای باندې نو دی پر د اخرسته اړخ پرېځي او بیا قل ولا شریف 100 ګشته ووایي نو په ورځ کې د فإذا كان يوم القيامة يقول له رب جل وعلا ورته وایي یا عبدي على يمينك ادخل الجنة. دی را رواني چې اوس چیرې ولاړ سم څنګه وکړم الله جل وعلا له طرف ورته وویل چې رسته طرف ونیسه زه د جنت لاره ده بالا. یعنی الله جل وعلا به دی وبخښي په سبب د دې 100 وارې قل ولا شریف ویلو چې دی پر خپل ځای باندې د پروتې ده ویلی. یو نفر قل ولا شریف ویل نبی علیه السلام مبارک واورېدل. وروسته نبی علیه السلام مبارک وفرمایل وجبت دا تورې ووایه. یو صحابي ما ورته ویل چې ما وجبت څه شي ورته واجب دی؟ قال الجنه جنت ورته واجب دی دې سړي لره. امام ترمذي دا حدیث را نقل کړ. او نبی علیه السلام مبارک صلی الله علیه و آله وسلم چې به بېدېدی نو دغه قل ولا شریف قل اعوذ بالفلق قل اعوذ بالناس به وویله په خپل لاسو به چوک کړله چې کوم ځای ته د اعضاو د بدن د لاسونه مبارک رسېدل هغه به په مسح کړل نو بیا به بېدوس. نو دا مسنونه طریقه ده. نو دا قل ولا شریف مطلب دا صفت رب جل وعلا دی او ډېر ښایسته صورت دی. په هر وخت کې باید تلاوت وس. او یو خلک بیا زه په یا پیرانان لري یا څه شي هغه بیخي ډېرې وایي هغو باندې خامخا کې تاثیر ممکنه پیرانان بیا وکړي کنې نو کم مشکل نسته خو ثواب دپاره څوک وایي هېڅ تاوان هغه ته نه رسیږي. او بل شان نزول دا دی چې یهود راله و نبي کریم صلی الله علیه و آله وسلم لره چې ته موږ ته ستا د رب جل وعلا یو څه توصیف وکړه. په تورات کې د الله جل وعلا یو څه نعت و صفت موږ ته ذکر سوی دی او موږ خبر که من ای شین هو چې د چیش څخه دی هو د الله جل جلاله. نعوذ بالله د دې پر ګمان سره زر دي سپین زر دي څه شي دي مس دي خوراک کوي نه کوي بېدېږي میراث وړي نه وړي څنګه کیسه ده. نو الله جل وعلا دا قل ولا شریفې صورت مبارک پر حضرت رسول کریم صلی الله علیه و آله وسلم باندې نازل کړ. نو قلت ورته ووایه او نبي علیه السلام مبارکه هو شان دادی الله جل جلاله احد یودی. نو قلت ورته ووایه او نبي علیه السلام مبارکه هو الله چې دی هو دغه الله دی چې دا تاسې پوښتنه کوئ احد یو دی واحد دی په ذات او صفاتو کې شریک نه لري نظیر نه لري عادل نه لري. دا وصف د وحدانیت دی نفي د شرکاو دی.
نو هو الله الذي تعرفونه، هو الله چې دی الذي هغه دی چې تاسې پیژنئ، وتقرون تاسې به اقرار کوئ بأنه خالق السماوات والأرض، خالق د اسمانو د مځکو دی، وخالقكم خالق ستاسې دی، وهو واحد متوحد بالألوهية، فألوهيت کې واحد و متوحد دی، لا يشارك فيها، شرکت نسته په دې الوهیت کې د رب جل وعلا سره. الله الصمد، الله جل وعلا صمد ذاتی، صمد بې نیازه هم ورته ویل کېږي. دا معنا چې ټول کائنات ټول مخلوق رب جل وعلا ته محتاج دي، الله جل وعلا هیڅ چا ته محتاج نه دی. نو داسې مخلوق نسته چې ځان ته یو څه وایي هغه هم بیا رب جل وعلا ته محتاج دی. دی غني ذات دی، ټوله مخلوق ده ته محتاج دی او دی کامل دی په خپل صمدیت کې. اوس الله جل جلاله عظیم دی، دی کامل دی په عظمت کې. الله جل وعلا شریف دی، دی کامل دی په خپل شرف کې. الله جل جلاله حلیم دی، دی کامل دی په خپل حلم کې. الله جل جلاله عالم دی، الذي قد كمل في علمه، الله جل وعلا بیا کامل دی په علم کې خپل. الله جل جلاله حاکم دی، كمل في حکمته، کامل دی په خپل حکمت کې. وهو الذي قد كمل في أنواع الشرف والسدد، وهو الله سبحانه هذه صفته لا تنبغي إلا له، ليس له كفوا. دغه صفتونه بل چا سره نشته، یو رب جل وعلا لره دي. وليس كمثله شيء، فمثل د رب جل وعلا هیڅوک نسته. سبحان الله الواحد القهار، پاکی د الله جل جلاله لره چې دی واحد دی او قهار ذاتي. دا د صمد معنا سوله ټوله کائنات ته محتاج دي. لم یلد، د ده څخه هیڅوک نه دي پیدا سوي، ای لم یصدر عنه ولد. الله جل وعلا پاک دی د اولاد څخه. دا رد پر یهودو نصاراو پر دې کفارو باندې دی چې دی یهودو دون افراد کاوه عزیر علیه السلام د خدای پاک زوی ګڼه، نصاراو دون افراد کوي عیسی علیه السلام د خدای پاک زوی ګڼه، او دغه رقم نور د عربو قبیلې و ملائکې د خدای پاک لونې ګڼلې. نو دا خبره د دې رد سول. لم یلد، د رب جل وعلا څخه هیڅوک نه دي پیدا سوي. ولم یولد ولم یصدر هو عن شیء، نه رب جل وعلا د چا څخه پیدا سوی دي. الله جل وعلا لره فروع نسته، الله جل جلاله لره اصول نسته. دی قدیم ذات دی، نوی نه دی. لا اول لوجوده، دی ازلی دی، ازل لره ابتدا نسته. ابدی دی، ابد لره انتها نسته. وليس بجسم، جسم نه دی او هیڅ قسم تشبیه نه لري. مخلوق، هیڅ مخلوق د رب جل وعلا سره مشابهت نه لري. او صفت الله جل جلاله په قدم او اولویت سره دی، او نفي د حدوث نوی نه دی. نوی هر شی چې وي هغه زوال او نقصان قبلوي. اولم یکن نسته له د خدای پاک لره کفوا شریک احد، هیڅوک. دا بیا رد پر ټولو کافرانو سو چې خدای پاک یو بل شی خدای پاک بولي. دی خو نو د حیوانات هم عبادتونه کوي، د اور دام کوي، د روشنایي دام کوي، د لمر دام کوي، د ستورو دام کوي. نو رد د ټولو کافرانو وسو. نسته خدای پاک لره ای لیس لله احد یساویه، هیڅوک نسته خدای پاک لره چې مساوي سي د خدای پاک سره، او مماثل نسته او نه شریک سته. او په دې سره نفي د صاحبه هم وسول چې بعضې کافران خدای پاک ته صاحبه ثابتوي، ښځه ثابتوي چې ولد نه وي، هغه ټوله نسته. او د دې په مثل نور آیاتونه هم رب جل وعلا نازل کړي دي. سورة الانعام 101 آیات کې فرمایي بدیع السماوات والارض، خدای پاک پر مثال سابق مخکې نه درلودي. خدای پاک پیدا کړي دي، پیدا کوونکی د اسمانو د مځکو دي. انا یکون له ولد، سره کم به وي رب جل وعلا لره ولد. ولم تكن له صاحبه، هیڅ کله نسته رب جل وعلا لره صاحبه. وخلق كل شيء، رب جل وعلا هر شی پیدا کړی دی. مالک د هر شی دی، خالق د هر شی دی. نو بیا به سره کم داسې یو بل څوک پیدا سي، خو نسته. نو په بل آیات کریمه کې
د سورة مریم 95 نمبر آیات دی. الله جل جلاله فرمایي وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا. پاک دی رب جل وعلا، نشای رحمان جل جلاله لره چې دی ونیسي ولد. ان كل من في السماوات والارض، نجي دغه ټول چې په مځکې او اسمانو کې دي، الا آتي الرحمن عبدا، دا برازي و رحمان جل جلاله لره بندگان چې د خدای پاک مخلوق دي، بندگان دي. لقد احصاهم وعدهم عدا، خدای پاک حسابلی دي، شمیرلی دي په شمیرلو سره. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا، راضي به د رب جل وعلا حضور ته په ورځ کې د قیامت ته هر څوک فردن یوازې. نه به زوی در سره وي، نه به لشکر در سره وي، نه به بایګارډ در سره وي، نه به سلا در سره وي، نه به ته خپل یوازې د خدای پاک حضور ته به ورځې او خپل حساب و کتاب به ورته پیښوي. د هغه سوال د څه کېږي جواب ورکوي. په سورة الانبیاء 20 نمبر آیات مبارک کې رب جل وعلا فرمایي وقالوا اتخذ الرحمن ولدا، وای دا کافران چې خدای پاک ولد لري. نعوذ بالله، سبحانه پاکی د خدای پاک لره. بل دا ملکی سره خدای پاک اولاد گنی. بل عباد مکرمون، دا ملائکه دا د خدای پاک عباد بندگان دي، خو معزز بندگان دي. لا يسبقونه بالقول، دي سبقت په قول سره نه کوي چې رب جل وعلا ورته ویل نه دي د ځانه ګاډي. وهم بامره يعملون، په امر د رب جل وعلا دي عمل کوي. نو ځکه چې دغه د کافرانو درواغان دي پر خدای پاک یې وایي. وایي موسی علیه السلام خدای پاک ته وویل چې دا خلکو خبرې ما سره بندې کړي. هغه وایي الله جل جلاله وایي هغه پر ما لا کوي، پر ما باندې درواغ وایي، ما ته نسبتونه د شریک کوي. نو ته به چیرې ځینې خلاص. نو هر څونه چې څوک د خدای د لارې سړی جوړېږي، د شا د خوا بیا داسې خلک شته چې خامخا به پر تا داسې خبرې کوي، خامخا به پر تا باندې بد وایي، خصوصا پر اولیاو د خدای پاک بد پر وایي. دا اوس د نبي علیه السلام مبارک المسۍ دی، سپین ږیری سړی د 88 کالو ښځه یې دغه کړي، د سر یې پرې ایښي، بدن د یې ووي، سر د بل وي. دونه جرأت خلک لري پر دې سپین ږیري چې عاجز سړی به یې داسې بېادبي ونه کړي. دا ګرد حسد دی، دا ګرد داسې حساب و کتاب په موږ کې سته چې هغه ناروا دي، تهمتونه. خدای پاک وایي همزة لمزة ویل لکل همزة لمزة. عذاب دی وي هغه چا لره چې غیبت ته چا کوي، عذاب دی وي هغه چا لره چې مخامخ د چا عیبونه پلټي، عیبونه پسې وایي. نو بیا دغسې پر داسې یو شخص پر دا چې هر څونه خدای ته څوک نږدې کېږي داسې خلک پیدا کېږي درواغ پسې وایي. نو الله جل وعلا وایي ډېر صبر لري پر ازار د دې مخلوقاتو چې خدای پاک ته رسي. ځکه بخاري شریف حدیث دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې الله جل جلاله فرمایي وایي کذبني ابن آدم، درواغ وایي پر ما باندې زوی د آدم، ولم یکن له ذلک، او دغه دته هیڅکله نه ده جایز، نه ده روا. وشتمني، ښکنځل کوي نیما لره، ولم یکن له ذلک، دا دته نه ده روا. فاما تکذیبه ایایا، چې پر ما درواغ وایي هغه دا دی ولن یعیدني کما بدأني، وایي خدای پاک بیرته موږ نسي پیدا کولی لکه اول د وارې چې پیدا کړي یو. وليس اول خلق باهون علی من اعادتي، ایا اول خلقت ما ته اسانه نه دي د راګرځېدو چې اول می پیدا کړس نو دوم وارې مې بیخي پیدا کولی سم. او چې ما ته ښکنځل کوي بني آدم، هغه دا دی واتخذ الله ولدا، خدای پاک ولد لري لکه یهود و نصارا چې وایي. او رب جل وعلا فرمایي وانا الاحد، زه احد یم، انا صمد، زه صمد یم، هېڅ چا ته ضرورت نه لرم، بې نیازه یم، ټوله مخلوق و کائنات ما ته محتاجه دي. لم الد، نه ما څوک ما څه پیدا سوی دی، لم اولد، او نه زه د چا څه پیدا سوی یم. ولم یکن لی، نسته ما لره کفوا شریک، سیال، مماثل، نظیر، احد، هېڅوک دا نسته. او دی ما ته دغسې خبرې کوي او دغسې وایي. نو د قلولا شریفې فضیلت نهایت ته ډېر دی. امام غزالی صاحب مبارک خو داسې یو لوی شخصیت دی چې بیخي لوړ مقاماتو ته رب جل وعلا رسولی دی. دی مبارک وایي زه چې رب جل وعلا ورسولم و که مقام ته، هغه سبب د قلولا شریفې مبارکې و چې دې مقام ته یې زه په ورسولم. نو د پاره د ثواب خپله قلولا شریفه ډېره وایاست. دغه معنا خو مو یې زده کړله، معنا یې ډېره اسانه ده، معنا یې لحاظوي په خپلو زړو کې. هغه دا قلت ورته ووایه او نبي علیه السلام مبارکه هو الله، الله جل وعلا احد یو دی،
دا دوی چې پوښتنه کوي هغه الله دی احد یو دی الله الصمد الله جل وعلا صمد ذات ټوله کائنات دته محتاج دی رب جل وعلا هیڅ چاته احتاج نه لري لم یلد الله جل جلاله لره فروع نسته ولم یولد الله جل جلاله لره اصول نسته لم یلد الله جل وعلا د اولاد څخه پاک دی ولم یولد الله جل جلاله د مور پلار څخه پاک دی ولم يكن نسته له د خدای پاک لره کفوا مثل سیال نظیر مماثل احد هیڅوک ځکه رب جل وعلا قدیم ذاتي ازلي ذاتي ابدي ذاتي دا نور کائنات ټوله مخلوق دي هغه حدیث دي حدیث زوال نقصان قبلي نو چې ته دغه مخلوق د خدای پاک سره شریک ګڼې چې دا خدای دی نو هغه کله بیا هغه صفاتو باندې دي نو دا خو درواغ دي د سړي دا ګرد کفار په دې کې دي نو دا سورت اخلاص دی دا خالص وحدانیت رب جل وعلا دی او دا غ ډیره وایو که ویښ یو که بېدېږو که راکښېنو په دې کې ثوابونه ډیر دي الله جل وعلا دې د دې د برکاتو فیوزاتو څخه زموږ ستاسې او زموږ ستاسې کورنۍ اولادونه برخورداره کړي وما علینا الا البلاغ المبین